ملګرو دا پسر کې چې کوم سپی تاسو ته ښکاري دا سپی نه دا انسان دی د 14000 ډالر خرچه وکړله او ځان نه سپی جوړ کړلو نو دا داسې دی کم عادت نه دی سپی متاثره شوی و چې دی ځان نه سپی جوړ کړو دومره غټه خرچه یې وکړله دا ټول معلومات زه شیر کوم تاسو هم مخکې لازم د خپلو ملګرو سره شیر کړي ټولو ملګرو ته پته ولګېږي چې اسلام څومره غوره څومره یو ښکلی مذهب دی موږ ته څومره ښکلې طریقې اسلام مخیي دا غیر مذهب دی ځان نه سپی جوړ کړو تاسو ته پته چې په اسلام کې د ټولو نه بد زناور چې کوم دی که نه هغه سپی دی ټیک ده که نه دغه کس چې کوم دی د ټوکو نامه او دا د جاپان د کنټري دی دا چې کله ماشوم و او په سکول کې و په نرسي کلاس کې و نو استاد را ننوتلو نو د ټولو سټوډنټانو یې پوښتنې کولې چې ته غټ چې څه به جوړېږي یو نیم سټوډنټ به ورته ویل چې مونه به انجینیر جوړېږي بل به ورته ویل چې مونه ډاکټر بل به ورته ویل چې مونه فوجي هر یو سټوډنټ به خپل چایس استاد ته پیش کولو کله چې دغه نمبر راغلو چې دا کم کس ځان نه سپی جوړ کړی د ټوکو نامه چې د ټوکو نمبر راغلو دا ټوکو ویتی چې زه غټ شم مونه به سپی جوړېږي نو څله چې د سپورت سره ډېر زیات شوق و نو او استاد خبره سیریس و نه غسته ځکه چې دا ماشوم مو په چې کله دغه ماشوم لګ لګ غټېدو نو دا چې کوم دی د سپو سره شوق سی واقع دو د سپیو ساتل او غ سپو سره په کور کې د سپو عادتونه کول او د سپو چې څومره عادتونه اټول د زده کړل ورسته ورسته د حد لور سره چې دا سپو ګرځېدل او سپو عادتونه کمپلیټلی د زده کړل کله چې 31 مئی 2022 شو نو ته دغه مشوره وکړه چې زه د ځان نه سپی جوړم نو د خپل یو اډ چلے دو چې هغه کمپنی په جاپان کې وغټه کمپنی ده چې هغه کمپنی وي آنلاین چې کوم دی خلکو لا پروډکټ چې کوم دی ډیلیوري کول ور لاګل په هغه کمپنی کې وي پروډکټ سیل کېدل نو د هغه کمپنی سره رابطه وکړه چې یاره مولا د سپی څرمن را ولا کاو د کم سپی چې کم سپی د ځان نه جوړ کړه د سپی کول نه ماو نو د کمپنی لا آرډر ورکړلو هغه کمپنی ویلا په 14000 ډالر باندې چې کوم دی سپیشل د کول سپی څرمن جوړ کړه او دلې سینټ کړه نو چې کله دلته هغه څرمن میلاو شوه د لاړلو او ډاکټر صاحب مشوره وکړه چې زه ځان نه سپی جوړم او دغه څرمن چې کوم دی اما د څرمن سره استري کړه نو ډاکټر ویته ویل چې په دا ویته ډېره غټه خرچه راځي نو ده ویته ویل چې زه هر څومره خرچې ته هم تیار یم خو د ما نه سپی جوړ کړه ده ډېر غټ خواهش و نو ده ځان له یو یوټیوب چینل هم جوړ کړلو نو چې کله ډاکټر سره یې خبره ډن کړله نو په ده باندې 40 ورځې په هسپتال کې ولګېدې او په 40 ورځې کې اېدنه په پرشنونو باندې ډاکټرانو چې کوم دی سپی جوړ کړلو بیا به دا چې کوم دی په کور کې هم د سپو د تونه وسپو غوند کې ګرځو چې کله به بغار وخز یو وکړو نو د سپو ته هم چې کوم دی پته نه لګی چې اره په دا څرمن کې ان نه سپی ځکه چې د ګرځې تل او ارڅ سپو غوند کې خو دا عام سپو نه ډېر زیات غاټو چې خلک یو لید خلک په حیران شول دنه وي د سپیران بیا وخل خلکو به ویډیو غونې کولې چې دومره غټ سپی او دومره داسې عجیب سپی چې داسې عجیب عجیب ګرځي نو خلکو ویل سپیرا وستل کوکری وی ویل راوستل او ته مخامخ کول نو سپی ته هم ډارې دل خو سپو ته ودا پته نه لګی دا چې په دغه څرمن کې اننه سپای دی دا واحد په دنیا کې هغه سپای چې دا ودونو له هم چې دا وی چې کم دی کنه بازارونو لاند چې دا وی وټر لاند چې دا وی خارا کوم کې ادوې پاسپورت می ادوې ګاډې می ادوې بنگلا می ادوې خزه هم می او د خټو کو ته یو شهرت هم ملو شو په سپی جوړېدو باندې چې غونډه دنیا پیرا پورته شو په نیوز باندې راغلل په چینلو باندې په سوشل میډیا باندې چې یاره دغه یو انسان چې ټوکو نامه په جاپان کې و احسان نه سپای جوړ کړای او د ځان له یو چینل چې جوړ کړای وو د یوټیوب چینل چې په هغه چینل باندې ته پیلانې ویډیو اپلوډ کړل دغه ویډیو چې دا کومه د ځان سپای جوړ کړای دغه ویډیو اپلوډ کړل او په یو ویډیو باندې ته میلیونه ویو ملو شو په پیلانې ویډیو باندې او 31000 سبسکرایبر یې هم حاصل کړل او دا دنیا خلک اوس دله راځي و داسره تصویرونه وباسي داسره سلفیونه وباسي داسره ټیک ټاک جوړوي او خلک په خپل سوشل میډیا په خپل ټیک ټاک او په یوټیوب چینل باندې چلوي نو دغه یو خوب او دغه یو ارمان او چې زه غټ شم ځان نو سپی جوړم او هغه خوب چې کوم دی پوره پر ځان نه سپی جوړ کړو